أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ. وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون. اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل. صدق الله العظيم. تیرو آیتو مبارکو کی دیر تفصیل سره الله جل شانه د توحید دلائل بیان فرمایل. اوس پدیزه کې د دغه دلایل په حواله سره دغه دلایلونه استفاده کون کی فائدہ غشتون کی خلقو ذکر فرمای چې چا دغه دلایلونه استفاده وکړه فائدہ واغشتو او ځاني بنا کو سترګي وغړولې نو د خپل ځان ته فائدہ وکړه او چې چا دغه د توحید دلایلونه فائدہ وانه غشتو پاغي کې غور او فکر اونکو او ځان وړون کون پاتې کو نو داغي وبال په د باندې دي او نه دا پیغمبر پتا سو باندې ساتنه کون کی محافظ. او بیا فرمای دغه شان مونږه تفصیل سره د آیتونه بیانو قسم بیانونه بیانو او بیا دا منکرین وای چې دغه پیغمبر لګیا دی د چانه ازدکی او بیا مونږ ته وای نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته تسلی ده چې ته د وحی پیروي کوا چې کوم وحی تا ته کیږي هغه دا چې د الله جل شانه نه سوا بل څوک معبود نشته دی او د الله تبارک وتعالى ذات چې دی هغه وحده لا شریک دی او د مشرکین نه مخ واړه او کچری الله جل شانه غختلی ندی بشرک نکو ټول تبع الله جل شانه هدایت ورکړي او ټول به اسلام قبول کړي او خدا د الله تبارک وتعالى نظام دی او دا پیغمبر په دوی باندې محافظ او نگهبان او ساتنه کون کی نه بلکې پیغام رسون کی دی. قد جاءكم يقينا رغل تاسو ته بصائر من ربكم دلیلونه د پوهې د طرف د رب استاسونه فمن ابصر نو چا چې پوها حاصل کړه فلنفسه نو فائدې وکړه د خپل ځان د پاره نو فائدې د خپل ځان د پاره ومن عمیا او سوق چې اړون شو دغه دلیلونه فعليها نو دغه وبالم پغ باندې دي وما انا عليكم بحفيظ او زنیم پتا سو باندې ساتنه کون کی وكذلك او دغسی نصرف الآیات قسم بیانو مونږ دلیلونه وليقولوا درست او دی وای چې تاسو ازدکوي د فلان کینا ولنبينه او د پاره دی چې بیان کړه دا لقوم هغه قوم د پاره يعلمون چې دی پويږي. اتبع تابعوس ما دهغس اوحي اليك چې وحي شوی د تا ته من ربک د طرف درغستانا
لا اله الا هو نشته بل معبود سوا دا غنا واعرض عن المشركين او مخواړه د مشرکانو د ډلینا ولو شاء الله اكوختلي الله جل شانه ما اشركوا نديب شرک نو کړي وما جعلناك او ني مقرر کړي مونږ ته عليهم پدوي باندې حفيظا سوکیدار وما انت عليهم او ني ته پدوي باندې بوکیل ذمہوار قد جاءكم بصائر من ربكم یقینا راغلی تا بصائر اغا د حکمت او د بصیرت نه ډک دلایل من ربکم د طرف د ربستانه فمن ابصر فلنفسه چا چې دغه دلایلونو استفاده وکړه فائدې واغشته نو فلنفسه د خپل ځان د لپاره فائدہ وکړه په دنیا کې چې انسان د ګناه نه پاکه ژوندۍ تیری پاکیزه ژوند تیری نو د فائدہ او منفعت عمدته د ټول نه مخکې او ټول نه لوی فائدہ ابتداء او انتهاء عمدته ده او کچری دی د ګناهونو په دلدل کې رضان راگیر کې د ګناهونو په تیارو کې پریوزي نو ټول نه اول زوال او نقصان په د باندې راځي ځکه چې د ګناه نه ډکه زندگی هغه ډېره بېچینه او د اضطراب نه او د پریشانی نه ډکه زندگی وي او د ګناهګار ژوند یو مسلمان چې په داسې حالت کې ژوند تیری چې هغه ګناه کبیره کې مبتلا وي او توبه نه وباسي نو د زړه ته سکون نه د زړه چې دی هغه مطمئن نه وي او په دنیا کې انسان چې دا څومره هلې ځلې کوي محنتونه او کوششونه کوي د دې ټولو هلو ځلو خلاصه دا ده چې زه د زړه سکون او قرار ماته حاصل شي او د زړه سکون او قرار چې دی دا د الله تبارک وتعالى رضامندۍ سره تړل شوی دی کچری په مادي سيزونو کې د زړه اطمینان او سکون وي نو هغه خلق چې کوم ماده پرس خلق دي هغه د دنیا د ژوند نه د جنت ژوند جوړ کړي دي تمام تر سہولیات او من چاہی زندگی د نفس تمام تر خواہشات عیاشیانی نشی تماشی مال و دولت چې څه پزړه کې راضي هغه پوره کوي خو بالآخر د خپل د ژوند اختتام په خودکشي سره او د خپل د ژوند اختتام په ذلت او رسوایی سره او د خپل د ژوند اختتام چې دی هغه ناکامي او نامرادي سره سر ته رسي نو معلومه شو چې د زړه سکون او د زړه اطمینان چې دا مادي شیزونو سره نه دی بلکې دی یو بیل راز دی هغه راز دا دی چې فمن ابصر فلنفسه نو چا چې پوها حاصل کړه نو فائدہ د خپل ځان د پاره وکړه نو بصیرت چې حاصل کی د قران کریم نه راهنمایي واخلي او قران کریم خپل سینې سره ولګي په قران کریم باندې عمل شروع کی د الله تبارک وتعالى سره معامله خپل سم کی نو د فائدہ ټول نه مخکې د انسان ته خپل باندې دي ومن عمي فعليها او سوق چې رون شو د دلیلونو نه فعليها نو هغه وبالم په د باندې دي چې کله دی د خپل ځان رون پاتې کی ځکه چې کم انسان د الله تبارک وتعالى په احکامات باندې د الله په کتاب باندې ځان نه پوي او د دینه په جهالت کې ژوند تیری نو دی که په ظاهر باندې هر څومره غټي غټي سترګې غړي او په ظاهر باندې هر څومره غټ غټ وګونه لري او په ظاهر باندې چې هر څومره صحتمند او تندرست وي الله جل شانه فرمای لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم اعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها دا خلکو چې کم زما په توحید باندې زما په وحدانیت باندې زما د پیغمبر پر رسالت باندې ایمان نه وروړي او په جهالت کې او په کفر او شرک کې ژوند تیری د دوی چې د زړونو اشته خو پاغي باندې پوهیدل نه کوي
د دوی سترګې شته او دوی قتل نه کوي او د دوی غوږونه شته دي خو په هغې باندې اورېدل نه کوي اولئک کالانعام دغه خلکو مثال د زناورو دی د ګډو بیزو د خنزیرو د پشو او د سپو په شانتې دي بل هم اضل بلکې د زناورو نه هم بدتر زناور ته هم الله جل شانه چې کم مسؤلیت او ذمہداری حواله کړې وي په خپل ژوند کې هغه زناور هم د الله جل شانه نه فرمانی نه کوي هغه سره بغاوت نه کوي بلکې کوم مقصد د پاره چې پیدای هغه مقصد باندې ژوند تیری نو کوم انسان چې د الله جل شانه سره په بغاوت کې او په نافرمانی کې ژوند تیری داغه مثال اولئک کالانعام بل هم اضل د زناور نه هم بدتر دي صم بکم عمي فهم لا يرجعون کانا اوړاند او ګونګیان دي چړګان دي ځکه چې الله تبارک وتعالى د سترګو نعمت او د جبی نعمت او د زړه نعمت دا ټول د حق لیدو د حق کتو د حق اوریدو د حق وینا د پاره ورکړي نو چې کله دا پدې کې استعمال نشي په ناجایز شیزونو کې استعمال شي نو بیا د انسان مثال لړندو دی ومن عمي فعليها او هغه څوک چې دغه دلایل نه ځان روم پاتې کونو د وبالم په د باندې دی وما انا عليكم بحفيظ نبی علیہ الصلوۃ والسلام په تاسو باندې ساتنه کوونکې محافظ نه دی بلکې هغه فانما عليك البلاغ وعلينا الحساب د پیغمبر کار او دغه قیامت پر راتلون کې د هر مبلغ کار هغه رسول دی په زور باندې څوک په حق لار راوستل هغه نشي کولی او بیا الله تبارک وتعالى د مشرکین او د یو باطل اعتراض جواب ورکړي وکذالک نصرف الآیات دغه شان من قسم دلیلونه د توحید بیانو تا وليقولوا درستا دې د پاره د مشرکین خدا وی چې دا تبل چانه زدکه او مونږ ته وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام د تسلی دا ورپسې آیت کریمه کې دغه مشرکین په اعتراضات باندې د دوی په سازشونو باندې پریشان کېګما اتبع ما اوحي اليك من ربك چې کوم وحی ته د ساده رب طرف نشوي دغه مطابق جون ته روا د دې کفارو د سازشونو نه متاثر کېږي ما پریشان کېږي ما هغه وحی د څه شي دی لا اله الا هو هغه د توحید دی واعرض عن المشرکین او مخواړه د مشرکانو نه د الله تبارک وتعالى طرف نه چې کوم وحی شوی دی او د قران کریم چې کوم مرکزی مضمون او پیغام دی هغه د عقیده توحید دی د عقیده توحید پرچار کوا د عقیده لپاره مهنت کوا د مشرکین نه مخ واړه